will با I will زبا زبا try خسا I will try زبا خسا وکړم زبا خسا وکړم am یم I am زه یم زه یم bald گنجی I am bald زه گنجی یم زه گنجی یم busy بوخت I am busy زه بوخت یم زه بوخت یم calm په آرام I am calm زه په آرام یم زه په آرام یم cold یخ I am cold زه یخ یم زه یخ یم done ترسره I am done ما ترسره کړې ما ترسره کړې fine ښه I am fine زه ښه یم زه ښه یم free وزګار I am free زه وزګار یم زه وزګار یم full موړ I am full زه موړ یم زه موړ یم glad خوشاله I am glad زه خوشاله یم زه خوشاله یم here دلته کې I am here زه دلته کې یم زه دلته کې یم at home کور کې I am at home زه کور کې یم زه کور کې یم hurt خوږ I am hurt زه خوږ یم زه خوږ یم late ناوخته I am late په ما ناوخته دی په ما ناوخته دی lazy ناراست I am lazy زه ناراست یم زه ناراست یم last ورک شوی I am last زه ورک شوی یم زه ورک شوی یم mean مطلبی I am mean زه مطلبی یم زه مطلبی یم next ورپسې I am next ورپسې زه یم ورپسې زه یم okay ښه I am okay زه ښه یم زه ښه یم poor غریب I am poor زه غریب یم زه غریب یم I زه I am زه یم زه یم rich شتمن I am rich زه شتمن یم زه شتمن یم safe محفوظ I am safe زه محفوظ یم زه محفوظ یم sick ناروغه I am sick زه ناروغه یم زه ناروغه یم sure ډاډه I am sure زه ډاډه یم زه ډاډه یم tall دنګ I am tall زه دنګ یم زه دنګ یم thin نری I am thin زه نری یم زه نری یم tidy صفا I am tidy زه صفا یم زه صفا یم ugly بدرنګه I am ugly
زه بدرنګه یم زه بدرنګه یم warm تود I am warm زه تود یم زه تود یم weak کمزوری I am weak زه کمزوری یم زه کمزوری یم well ښه I am well زه ښه یم زه ښه یم wise هوښیار I am wise زه هوښیار یم زه هوښیار یم won وګټله I have won ما وګټله ما وګټله helps مرسته it helps دا مرسته کوي دا مرسته کوي hurts خوږیږي it hurts دا خوږیږي دا خوږیږي works کار کوي it works دا کار کوي دا کار کوي fun مزه it is fun دا مزه ده دا مزه ده his د هغه it is his دا د هغه دی دا د هغه دی her د هغې it is her دا د هغې دی دا د هغې دی hot ګرم it is hot دا ګرم دی دا ګرم دی new نوې it is new دا نوې دی دا نوې دی art عجیبه it is art دا عجیبه دی دا عجیبه دی old زوړ it is old دا زوړ دی دا زوړ دی red سور it is red دا سور دی دا سور دی easy آسان it is easy دا آسان دی دا آسان دی back واپس اور شاته I am back زه واپس راغلم زه واپس راغلم pay پیسې ورکول I will pay پیسې به زه ورکړم پیسې به زه ورکړم fair عادل I am fair زه عادل یم زه عادل یم Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.